السلام علیکم ویلکم بیک ٹو دی ٹک ٹاک ریاکشن امید لرم ټول روغ جوړ به الک ډیر خپل کلیپونه دی خو ګوره هډ فون با چې هډ فون یا هند فری نه بغیر هم څو کلی دا زما ویډیو به حرام راځي جی دای روډ بند کړي خو پته نه چې ولې بند کړي کی کی بارو نه کیږي مو روډ باندې کو بهران نه کی روډ ورته بند کو ورک کله دلان دزی بغل تصویر خو اسله کوله خو کلیپ ته خا نن دزی کی ما درو دزی نه موته دې ډوله ګاډي په دې لاري بند ډوله ګاډي په دې لاري بند دي مطلب په دې علاقې کې هغه کم ناوي ولا ګاډي بند دي ولی یا ورکشا مړه ویلې نه مو ور کو ودونه شته نه به ودونه غوډ نو ورته و چی کنه وی چې زمون غوډ کو ودونه شته نه به ودونه غوډ سڑے شدید سنگل خرا منچن کی بکی شدید سنگل یار اگلا اگلا منگم گاڑی گرو خپشو یار چکلہ دکلی انا نا تا ایم بی تری بند شی مطلب ایم بی تری ورطا بند شی ٹھیک شو اشین واس کٹولا تا پکے گورا 360 ہونے تاوی گی دادا بل اور پریس کانفرنس کڑیو کس چی ہوئی مونگ پختو خلق دا پختو فلم انڈسٹری نہ پرومٹ کے منے نہ انڈسٹری ستا پشان فلم نہیں قسم بخدے ما سر یو ڈی ایس ایل آر کیمرہ ملاو چھ یو رسر مائی کی تانا خولی فلم نہ جوڑو مکو بس دا کار مون کو نا پورا گردی جوڑے کڑی دی دا کرمی والے چھ سمر ہم الکان دی یا خلق تی زما ویڈیو گوری ترتش دینا مام مونا غلطا شوا تو سو کرمی والے جبے کی زیتا یہاں ترت چیتا لوڑا السلام علیکم تو سینا جاشا ہوں لونو و سبا دزا غاخ چاہوں پا دکا سزو بیا دینا ورستا ترت نشان کوای ترت زکا نشی کوای سی دا فرنڈ غاخی نشتا نو دیکی ترت آواز رازی نو جو غاخ واچی نو بیا آواز نرسی وکی تو سو ترتو نا بس دا آخری پی سالا دے دا سبا غاخ چاہوں ٹھیک شو دا پسی کرمی والو بس دا خیری تو رد ما بس او بلا خبر داره چایی لطس غاخ ما چا بیت رد نشی کار نه غاخ چا او ضروری ده غاخ دکا چا یار سکرا توی دا دی چر تا دیا لکی یار خخو دی روخ جوڑ خو دی کنا با دای ما خیری تر و بس پارو نے کہا مجھے چھوڑو میں نے پارو کو کہا پارو نے کہا تو شراب چھوڑ دو بابو جی نے کہا تو گھر چھوڑ دو شراب میرا سہارا ہے میرا دھندا ہے بد نو زڑے گورے کا آواز لگ ڈر گزارا کولا غبل لگا شاہ خان نہ خودے اگا چھدے پیج نہیں کنا ورور خو حد کڑے دے ہمون کو نہ دلی دلی چلے جگما میں نے یہی پیچھے گجلائی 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 تاتما میں جے گجلائی خدا چی شئی دی بلا گوی ما وقتو اما چردانے ما غیتل چی کلاو مکلا بندی دلو چلی نراتو بے مولا سوزا کیو یکینو کما تا اس پرے دے ما چردانے بند کولے تو ریکن رازی ولی ان میں جدانی اس کو نا لیونڈا اس دن دا بات پانچ ولا لیونڈا او اخوا دیکھو آگے پیچھے سملا سار راپا سے ٹک ٹاک پہ دا سوک پا دی حج جانم کیوں دکی گی یہ دا مولا چی ہر سوک تے دیر غٹ پوئے گئے کنا او زان سر بس سب سنے ہم سری ویڈیو گو رہی والا موسا والا ابرارا قطریا اے قطریا تا تماشے پہ رہے تماشے تماشے کم موسا پرو امیر صاحب سرگرد امیر صاحب تار خیستہ پرسنیلیٹی دا درنی خبر نکی درون سڑے تا دو جی نور ملیان بے بیزے تکی یہ خان دی میں ٹینگ دی اوبل چشی دی اوہ رکھے لو
دا خو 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 زړه زړه باندې مات ته خاص کوم ملګری ملګری نشته بس ټینګ او دس دس ورځ دوه چپس هوا. هلو سلام علیکم جی په مخه ښه مونږ ګوري دی جی ښه خدا سټیکر باندې نه لګولې چې زمونږ لګ سکتری وي دکان دی لیدلې وي امیر صاحب والا میم دے او امیر صاحب چې میم جوړی بیا بینڈ فری هیډفون خامخا چوي جی چلو بھائی دیکھو اپنے کار انگریز په خوراک کې او زمونږ د پښتنو په خوراک کې څو لپاره ما څه پتا نه ته چا په خوراک کې کار مڅه ته خر اسی تا ته ز څنګه سړی خر ته ماته لګوره ته خو ماته خټ دلالو مور وی سیخ کاری کنجره دغه خلک څنګه وو رنگونی دی پکې پجات پکې دی سیدی چار هغه د خانانو کوچندی پکې دی میاګان هم دی شاخیلان هم دی ادا سه خوشی لا دلاګانو پکې دی زماره مګ د کار د کنه زره دوه دا د دې موګي خبره دنه هونی په دې موګي باندې وی دی ته سو دې ته موګي بالکل ٹھیک ته ها یو خبر کوم جی جی وای مدار ته ودونو ایس سسٹم دی ودونو دار چې لکه روج موږ بګینو ری خلک او ساده اونته وادي بس د تاسو ته نه کیچره چې خبر جوړه او کنه ته ساده اونته به تاسو ورنه شي کله به جتی چې تر غوسه مو سکړی دلته کې بدمعاشي رکړی او یو ورځ د حضرت احمد په دی هوټل کې پکې مور دنګلی هغه مې هغه باندې مور غلا ما هغه سرم اړه تپړ تښو ګریدان او چې امر وایې څنګه رویه خو مصر نه خو نه بل وځه تا چې هغه ما په اشاره خبرې کړې زه خو یې په تندر تور کا دی رامي ته ګور زه ما کوم چې پته ما یې نه تم ته څه ته والي چې زه یې خو هی دم آها اچي خپل پر دې کې پیسې ما پی کا خپل پر دې کې پیسې ما پی کا اچھی تر جی کام اس کی جگہ جگہ لے تر جی کام اس کی جگہ جگہ لے تر اڑ کی زیڑ کی ماس کی جگ جگہ سیتا آ دی عمر کی من خاورے کھڑے دی عمر کی او دی تا گورا شیری تے گورا متربڑو زمارو دا پاکستان آو تخری دے قدری دے پسو کیوں کھلو بچاؤ بس گر زمازے کھوا قدرمند کتون کو ناست میٹل اس او خدا زما انٹرویو دے دین میم جوڑ کڑے یا اللہ تپ کے خیر واچ السلام علیکم سلام دے مخ کی اخور مو بیڑے پس اتا چا بچے او گم اک ڈوڑے پس چ کروٹو کھو او ہلو سنگ لگ رہے جوڑے پخیر تھا اس گارے میں پمور سنگا ملگری ہوا تو ویلی نو چھے بڑوا خزو چھلوڑی والا غی برا جی جو راکھا نہیں ہوگی یہ خوش چاہتا کھو گیا ملگری در آتو چھرا سٹریمنگ دے چھلو کڑے دے ہو یک دم پیوار شے گا نا نو نوٹ خالت خیدی حل دویل ملی خدا را تو آئے گا نا میٹل چھے فیل را داتا پوس کم چھے عمران خان پنګلیش کې پنګلیش کیسه نو کومه ډېر خطرناک کوېشن یو ده ته دا خپل لار نه ده پوسو ده نه اصل کوله ویډیو ورې دلی نه کنه ملګری ته اکثر وی یاره وی دا چې کوم میټل لګا نه وی دي چې کوم سره ګر گیم کی نو دغه دا خبره سی صاحب دې باندې ده خو بچیا نو سوال به خړلیو نو اول دې دا خلو ور دا شکل شکل دې شکل دا امیر صاحب زما دا خلو مله پکې مکه کو سړیا تاشه مکو نور دی یو زیکی روستم کو یو یو ویګم چیک بالکل او کیو پیر صاحب خو خیر پارٹی کې لګ وګر زیدم را وګر زیدم هغه په خوانی ادونه می تازه کو هغه نه بعد ډایرک لړو دکان ته دکان مې ډیو را واغست بس ورورت سے دکان نه روتو نو 5 منټ بعد د شار رسول پیر والا چړای شروع شو مړ سب د دماغ خرم خو اخیری مو ټاپ تر ور رسیدو بس اور مول لگاول ویگیو باندے میں جنتر منتر چوف کو جان تمرو وختلو اور باندے میں چیک دولو مل سے لگ گارم شی
چڅنګي مو ویګيو باندې سکاره پخکو نو خوشبوې ټو ویګيو باندې سکاره پخکو ټول کلی باندې پرشان شه دي دا ډوډا وې ډوډا مونږ ولا ډوډا وې ډوډا بس ته ویګيو ټاس ټوس نه بعد مغوزان مات کو نری نری مالګه مور به واچولا سرا مسالا م دسیل غلګ تور تور باندې ور به واچولا دی زما په اهل تشیم د زکوی چې دی چې کم لنګویج ته کنه زمونږ تیراوالو سره زم دی چې کم پښتو جبه دا زمونږ تیراوالو سره او رغزو سره دی بم اغه سه علاقو ول دی کنه خدای زما په خیال کوه ټنګو منس کې پاتې دی وجنې د دی جبه اغه دا کنه نو خب لاګینګ کې دی نور ما کلیپس دی دلی دی نو دی وجنې ما چې راس سره شیر کو کنه Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Immense Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Rasha Kumar Mika. Ya Allah. Rikshe wala. Ani Har Mika. Ram Na Pinar Mika. Rami Nai Yaar Mika. Dap Khaish Pakula Kanu Mika. Charta Moor Ta Dizi Lood Kade. Plar Ta Dizi Lood Kade. دا چې کوم ملک تي درې سلور کاله پیلا تاوشا بو زبس موسا ہدایت پر زمي داوشي الله تعالی دې مونږ ټول له ہدایت نصیب کړي امين يا رب العالمين بخت رحمانه او تا ډیره بے باکی شورو کړی دا خو ګوره کنځل او سپورې مکو غل د غلو ملګریا او بختی رحمان ته وی د غلو ملګریا تا ته مونږه کنځل او سپورې د لګلی سو نه نه ا کنځل او سپورې